بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، امید کوم چې ټول بخیر. واجد هاشمی په ګټ آیو باندې ما ویډیوز شروع کړل. نن په ویډیو نمبر 4 دا یعنی سلورم نمبر ویډیو دا. په دې سلورم نمبر ویډیو کې موږ په ګټ آیو کې دا زده کوو چې موږ د ډالر را لېږل دي، نو اوس په هغه موږ خپل فیوچر والټ ته څنګه راړو، یا موږ په دې کې سپاٹ ټریډینګ څنګه کوو، یا په کې فیوچر ټریډینګ څنګه کوو. صحیح ده، نو دا په ډیټیل سره ډیسکس کوو. دا نننۍ ویډیو خامخا وګورئ ځکه چې اوس نوی کاین کله راځي، نو زه بیا تاسو ته وایم چې دا موږ فیوچر کې یا په سپاٹ کې چې بایننس یې لانچ کوي، د هغې نه مخکې موږ په ګټ آیو کې الو. ټیک ده، نو اوس په دې باندې ځان پوه کړئ چې دې ته موږ ډالر راړول چل موږ زده کړی دی الریډي. اوس نن به موږ دا چل زده کوو چې په دې کې موږ ټریډ څنګه لګوو. صحیح ده، نو راځئ زو پریکټیکلي چې ګټ آیو کولاو کو. ها، خپل ګټ آیو به کولاو کوئ. ټیک ده، دا زما د ګټ آیو پروفایل دی. تاسو به دلته دې ته ډالر رالیږلي، ما دې خپل ته لا نه دي رالیږلي، زه ورته بیا رالیږم. ما دې اوس ویډراول کړي دي ریسنټلی. صحیح ده، نو زه ورته بیا رالیږم. ښه، نو اوس ګورئ ستاسو چې کله په والټ باندې کلیک کوئ، دلته دا سپاٹ اکاونټ دی. په دې سپاٹ اکاونټ کې به ستاسو هغه پیسې شو کېږي. ټیک ده، سپاٹ اکاونټ کې به ستاسو پیسې شو کېږي. زما سره اوس پکې 0.09 دي، یعنی زما سره پکې بیلنس نشته، دا پکې هسې په اشاریو کې پاتې، نور ته ما ویډراول کړی دی. ټیک ده، نو دلته به ستاسو سره شو کوي. اوس اولنۍ خبره دا چې په دې کې موږ څو قسمه ټریډینګ کوو. په دې کې موږ دوه قسمه ټریډینګ کوو، یو موږ سپاٹ کوو، یو فیوچر کوو. ټریډ ګوره، دا ټریډ چې موږ دا سپاٹ ټریډینګ دی. ټیک ده، لکه دلته کې زه ووایم چې یو کاین زه سرچ کوم په دې ځای کې چې نوم یې دی چې بیل یو کاین دی. صحیح ده، بیل کاین دی. دا به زه دې سره واړوم په سپاٹ کې. دلته کې به زما سره ډالر شو کوي دی 0.0947 او دا ما سره شو کوي، دا الریډي په سپاٹ کې پرتی دي. دا چې دې سره راکاږم او بای ووایم چې بس دا به زما سره واغستی شي. ټیک ده، اوس دا سپاٹ ټریډینګ شو. د سپاٹ ټریډینګ اوس زموږ کار بدل دی کې د فیوچر سره. سپاٹ به هم راځي، کله کله به موږ په سپاٹ کې ملو، خو نور به په فیوچر کې چې کله بایننس یو کاین لنچ کوي، د مخکې نه دلته کې په ګټ آیو کې او فیوچر کې. نو تاسو وګورئ په دې منځ کې د فیوچر دی، په دې فیوچر به کلیک کوئ. صحیح ده، چې کلیک هم کو، دا د فیوچر مینیو تاسو سره لا اقا زړه شی دی کوم چې په بایننس کې دی. دلته کې بل موږ لیوریج سیټ کولی شو. ټیک ده، څنګه چې موږ په بایننس کې سیټ کوو. که چا بایننس هغه نه کړی، زه په لینک کې ورکړم، نو هغه ما په ډیټیل سره کړلی. دا خبره لیوریج شو، صحیح شو. موږ وایو چې 20 لیوریج دی، 10 لیوریج دی، 3 لیوریج دی، چې څه دی هغه تاسو دې ځای نه سیټ کولی شئ. ټیک ده، ښه دې ځای کې موږ کاین سرچ کولی شو، څنګه چې موږ په دغه کوو. لکه هغه سیم کاین زه ووایم چې بیل کاین دی راغی. ټیک شو، ګورئ اوس د دې درته زه دلته کې یو دغه وایم بلر یو کاین دی. بلر هغه بیګا دغه والا بایننس والا لنچ کړی، BLUR بلر. دا کاین چې دی که نه، دا بیګا بایننس والا لنچ کړی دی. ګورئ دا په ګټ آیو باندې کم وخت نه دی سینک کوی یې. ښه، بایننس والا بیګا لنچ کړی دی او په دې باندې کم وخت نه دی. زه یو ورځ راوړم، دا اوس لږ څه ورځې د یوې هفتې راوړم، چیک کوئ لږ. ښه، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 هفتې د دې په ګټ آیو باندې وشوې. اوس ځو دا سیم کاین بلر کاین دی. ګورئ دا بایننس والا کله لنچ کړی دی. زه بایننس ته لاړ شم لږ. بایننس ها، بایننس اوپن شي، فیوچر ته به لاړ شو. ټیک ده، ها فیوچر ته لاړ شو. زه دلته کې سرچ کوم چې څه بلر کاین دا کولاو. ګورئ سیم هغه کاین دی که نه. اوس د دې زه هفتو ته لاړ شم چې دا کله لنچ شوی دی. ګورئ دا به دې هفته کې لنچ شوی دی. نو په ګټ آیو باندې دې 11مه هفته ده او دلته کې څویمه هفته ده، دلته اولنۍ هفته ده، دلته دویمه ورځ ده. وګورئ نو دې کې دا کمال دی په ګټ آیو کې. په دې باندې پوه شوئ چې لکه دا دې اوس لنچ کړی دی او دلته کې په ګټ آیو کې د دې 11مه هفته ده. وګورئ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 هفتې وشوې. نو لکه میاشت نه هم سیوا وشوه دلته کې په دې باندې. درېیمه څو میاشتې وشوې، 1 2 3 4 دا څلورمه میاشت ده چې دی په ګټ آیو باندې دی او بایننس والا اوس لنچ کو. نو دا زموږ دپاره څه دی، مطلب یو بونس دغه دی. ښه، چې موږ دلته کې مخکې نه الو. اوس ګورئ د ده پرایس دې ځای کې ته راغلی و، څو ته د پرایس راغلی په دې ویک کې دا ختلی دی. ګورئ ښه، دې ویک والا راوړوه. په دې ویک کې د دې پرایس د 57 نه 73 ته وختو یا 74 ته وختو. اوس دا بایننس والا لنچ کو ځکه په 2 ورځې مخکې د دې پرایس وختو. نو که دا مخکې چا څوک پوهه وی
او دا زما له ویډیوګانې کتلې وې د مخکې نه ما چې تاسو کله ویلي وو ما دا چل کوئ نو هغه به ډېر روپۍ ګټل وې چې د هغه په دې ځای کې دا اخیستی وی نو اوس به موږ ټوټل دا چل کوو صحیح ده نو دې ځای کې کاین سرچ کېږي هغه سیم چل دی چې تاسو بای وای دا به لانګ اخیستی کېږي که تاسو سیل وای دا به شارټ اخیستی کېږي ټیک ده هغه سیم پروسس دی هغه شان ایس ایل او ټي پي په دې کې هم لګي یعنې سټاپ لاس او ټیک پروفټ په دې کې هم لګي دلته کې موږ وایو ټیک پروفټ موږ وایو که د دې پرایس لاړو 84 ته جو بیا خرڅ کا که د دې پرایس 0.57 ته راغی جو بیا خرڅ کا صحیح شو مارکیټ پرایس د دې ځای نه موږ لاست پرایس یا مارکیټ پرایس سلیکټ کولی شو ټیک ده نو هغه سیم هغه طریقې دي ټوټل دلته کې بس تاسو پوزیشن یې ښایي صحیح ده پوزیشن دلته کې به آرډرز ښایي دلته به آل ټریډز ښایي صحیح ده دا تاسو پوزیشن سره کار دی نو سیم هغه پروسس دی کوم چې په بایننس کې دی دې ځای نه موږ چارټس کولولی شو صحیح ده دې ځای نه موږ چارټس کولولی شو او دې ځای کې هغه چې کم 15 منټ یا کینډلز چې موږ کوم ګورو د ګنټې هغه موږ ته شو کوي ټیک شو دلته کې پرایسونه شو کوي نور سیم هم هغه شی دی کوم چې بایننس دی نو امید کوم چې په دې به تاسو دلته پوهېدلي اوس دلته کې یوه خبره بله پاتې شوه چې موږ به د دې فیوچر ته پیسې څنګه راوړو نو هغه شانتې پروسس دی ګورئ دلته کې دوه ایرو نشانې نه په دې ګوټ کې په دې به کلیک کوئ ټیک ده چې په دې هم کلیک کو فرام سپاټ ټو موږ وایو فیوچر ته راوړو نو دغه صحیح دی دلته کې به موږ سلیکټ کړو یو ایس ډي ټي که یو ایس ډي ټي نه بل څه وو نو بیا یو ایس ډي ټي سلیکټ کړئ دلته کې به موږ آلو وو نو زموږ سره په سپاټ کې څونه پیسې دي هغه ټول راشي تاسو چې څو رالیږل دي او دلته به ټرانسفر نه وو دا به هلته راشي ګورئ دا به اوس دلته راشي زما سره خو بیکاز پیسې کمې دي خو هسې هم رالې ګورئ دې ځای ته رالې ټیک شو نو دغه د ګیټ آیو طریقه ده اوس په دې کې چې نور کم ضروري شیزونه دي هغه به زه ویډیو کومه زه به بله ویډیو به دې کوم چې موږ به معلوموو څنګه چې کوم کاین راځي نوی د بایننس والې لنچ کوي او هغه آلریډي دلته موږ ګورو به څنګه چې دا شته که نشته نو امید کوم چې په دې به تاسو پوهېدلي یئ که څوک هم چا هم زما د بایننس کورس کتلی نو ګیټ آیو به ورته ډېر زیات اسانه ځکه زه سرسري کومه زه یم چې لکه تاسو پرې ډایرکټ پوه شئ نو انشاءالله تعالی نیکسټ ویډیو کې به ملاویږو الله حافظ